السلام علیکم زما ګرانو کتونکو او عزتمن اوریدونکو یو وار بیا د محترم برک صاحب د واقعاتو او د یادښتونو شریکولو سلسله تودې سړې وړاندې کو او برک صاحب چې د دې مخ کې په پروګرامونو کې کوم واقعات دلچسپ بیان کړ نو هغه مونږه تنوم خوند واخیستو او تاسو هم ډیر زیات خوښ کړل راځو برک صاحب نه پوښتنه کوو چې نن براته په دې لړۍ کې کم معلومات شریکی ځکه چې د دې ژوند چې دی نو دا یو پرانستې کتاب دی برک صاحب یو اکیډمي ده یو وګرځنده ماشاء الله الحمدلله الله پې کرم کړی دی چې حافظه هم ښه ده د ډېر عمر باوجود نو دا ټولې خبرې دا ټول واقعیت تاسو دپاره وړاندې کولی شي راځئ چې ټول ته خوندونه واخلو مونږ چې واړو نو په دې کلي کې زموږ د تفریح صرف یوه ذریعه وه چې ماسخوتن به څه کسان جمع شول رباب او منګی به یې غږ وکړ هر څوک به پکې راتلو رنګارنګ ټپمه په به پکې پورته کوله دغه د تفریح او د انټرټینمنټ شی و په دغه ورځو کې زموږ ماماګان چې وو نو هغوی کره هغه یو بل شی ایجاد کړو یو سړی پیدا کړو جمال یې نامه وه هغه جمال به کتاب ویلو کتابونه ټول دا د پښتو چې کوم فارسی ته راوړي فارسی نه راوړېدلي دي امیر حمزه داستان او داستان بینظیر او داستان فلک نما دا ټول دا زړې کیسې بارام شهزاده او ترابان وغیره دا دا به کتاب کې منظومې لیکلې وې هغه به نو هغه زمانه کې زما د عمر ماشوم حجره کې پرېښول چې دي نو دا جایز نه و خو زه یې دې دپاره پرېښم چې زه به په دو لېږلم چې فلانې کتاب راوړه فلانې کتاب راوړه ما به د کور نه وله کتاب راوړو نو جمال بیا د جمال په دغه کې ډېرو خلکو کوشش وکړو خو جمال ته ونه رسېدل یو خو جمال اواز هم ډېر ښه و بل هغه روان هم ډېر و بله خبره پکې دا ده چې هغه به وسره وسره تشریم کولو لندور بن سادان چې کوم و نو هغه به د اسمان لاندې ټیټ ګرځېدو ما د کرف صاحب چې و نو هغه به یو اوخان څار مال په ناشته کې خوړل د هغه یو دومره دیګ و چې دولو واران به پکې کار کولو نو یو بل ټکار به نه اورېدو دا داسې قسم به سره هغه بیا زباني وقفه کې بیان کولو داسې خوا کې به یو وړوکی شان شکروټی پروت و په هغې کې به ګوړه وه نو دا ګوړه به مغه خوړه بیا به پکې دا زباني د پیریانو دیوانو هغه ډېرې د دروغو هغه وې دا دوران روان و چې نه ګانه گراموفون بجارا نبا مجنون دا برحمت لور کی فرخا نبا میرا قلندر خلاصی دا ہجران لسرخا نبا دا خیال کی دی انجمانا یا قربان زار زار نبا قاس جاو دا عشق وش لئی دا گردو لڑے نبا شی میرا خواب رہے ور سرا غارا گڑے نبا دا خیال کی دی انجو منا راس رتڑے نبا عاشق نبا عاشق نبا عاشق لن عالم پجن کی تنگ راشی نبا جن دیم نبا بیاہا گل رنگ راشی نبا دلت اول پدن تو دی خبری ورم
نبا د هیرو درانجا د عشق سنتره وارم نبا صفت د حقی لور د رخم کره وارم نشازادا باور پسی پزر چورنگ راشی نبا جنده نبا بیا هوا گل رنگ راشی نبا بی یار خوب د غما پپالنگ راشی دکی کورو باجا او خان خو تاسو ته معلوم دی چې خان سره نو خان یو ډېر فینسي سړی و ډېر دغه سړی و نو هغه به کېده دې له کاروباري شکل ورکو چې چا سره به یې خوښه وه نو بلې حجرې ته به هم تلو او خپلې حجرې کې به چې خلکو هلکانو چنده وکړه اتا تانې نو یا زیاته زیاته لوه به یې پکې پخوله نو هلته به یې باجه غږوله نو هغه زمانه کې دا د هندوستان د زاړه فلمي ریکارډونه د پورتو د زاړه فلمي دا تاسو چې تېر هېر ککوړې وې ورته او مظفر وینزر او صوبت او دغه او خانزاده دا دا ټول نو دا به غږېدل غږېدل دې کې یوه ورځ زمونږ یو ترو چې هغه فوج کې سیګنل وکړ هغه یوه ورځ یې لاره راغوستې وه هغه لاره کې ریډو ریډو چې خلکو واورېدو نو بس ټول د ریډو دغه شو نو هغه بیا کور کې یو یو عجیبه غوندې د تختې نه ریډو جوړ کړی په تخته باندې سپرنګونه مرنګونه داسې دغه کړي وو یو به پکې ستن وو یو به پکې کاڼی وو ښه کوپۍ به وتې وې کوپۍ هغه ستن به یې په کاڼي کېښو نو اواز به ترې راوتو خو په دغه به اورېدې شو پر شیور به اورېدې شو هسې به نه نو خیر مونږ به ناستو مشرانو به اورېدو ورته به مو کاکا ماله کاکا ماله نو کاکا و چې زړه به یې وسوځېدو نو غوږ باندې به راتلی یو منټ بس ځی خو هر څه کوم پکې اورېدل به دغه زمونږ به دغه دغه له بیا په دې پېښور کې رشید زرګ څوک یاره زرګر وو زرګر وو سزر کې زمونږ دا خان د ککورو باجه وړه ډپې باندې وو دا د شی جوړ کړو چې داسې ابیګل دومره کدرې بکس ریډوله جوړ کړو داسې دا ډي سي حدیثی خپل جوړ نو هغه واد به نږدې شپه ګټو کو څو ورو دو د خان به هغه ریډو ځان سره لل می ترا وست و هغه ډیره چې کوم وا اول ته هغه ګولو مونږ به وتا نه جوړې په دې مو اس کار نو چې پروګرام څه شه دی اوس نه دې مونږ ریډو اوره دو یو عجوبه وا په بولم ته دی مونږه پدې څلور کیلومتر مزل چې دی دا به مونږ د شپې کول ته چیو یو ټلو پخې کې به ریډو کوګې دو ابا مونږ پیدا د عشق مزلی مز دای د عشق می خدمت کړې دې شکر گزار د غنی ربی مز چی په ما د رحمت کړې دې پیدا د عشق مزلی مز دای د عشق می خدمت کړې دې شکر گزار د غنی ربی مز چی په ما د رحمت کړې دې بانگ میں پغوگ کی ملادش پروند اللہ اکبر کڑلو گوٹی زما وس بلا دیش پمائی بل رنگی اثر کڑلو دا دته ته درفتاری ترکه دی پسې ناګه نه دا خو د بجلو هغه والونو والا غټ غټ ریډوانو او بیا دا واړه واړه ترانزیسټر روت بغیر بس د حیرت یو شیو کړه منل شته وی چې خلکو په پټی کې په پوله ده اندې کې وګیږي کمال دی دا ته یو شی راغو ورپسې لږه موده کې بیا هغه دغه راغو چې په دواړو به غږېدو په سیلونو به هم غږېدو په دغهبجلی به هم غږېد دغه نوی قدم ورپسې ټیپ ریکارډر بیا ورپسې کیسټ ریکارډر بیا ورپسې دغه او اوس وګورئ چې څه نو دا ذکر ته دویم چې زمونږ په دې زمانه کې ښه ټیلیفون لبو زمونږ دا د ګنو سوداګر نه دي
دوی به کراچۍ ته ګڼي وړله وړل نو دوی به ټیلیفون له پېښور ته تلل. په چوکاتګار کې یوه ډاخانه وه، پخوا ډاخانه وه، دغه یو ځای و ټیلیفون ټیلیګراف اینډ پوسټ. نو هغې کې به څه دغه باندې وار راتلو، په ټرنکال به یې ملاولو، نو کراچۍ سره به یې خبرې کولې. مونږ چې اول سر کې دغه شو، نو اول سر کې مونږ دغه ولګولو او هغه وای فای غوندې څه شي. او اوس وګوره چې هماغه ټیلیفون د هر څه نه خلک خلاص کړ. ټیم دې ورکوي، ریډیو دې غږوي، ټیپ ریکارډر دې غږوي، لاره تا ته دې ښیي. لاته څه عجیبه غوندې شی پکې راووتو، د شیطاني غوندې بکس. دغه د انډیا یو سړی لطیفه وایي، داسې ورځ ډېر زر را روانه چې سړی به پکې بیا موټر هم پارک کوي. موبایل کې پټ دغه موټر هم پارک کوي. نو دا تیز رفتاره مې ته ځکه وایي چې زموږ په دې لږه زمانه کې ډېره، او په نورو کې طرفونو ته مو ګوره، جاز راغلی دی، ټینک راغلی دی، هغه کوم ځای ته ورسېدو، موټر راغلی دی، هغه کوم ځای ته ورسېدو. یعنی تیز رفتاره ترقی په دې شلم. تاسو دا ټلویزیون چې راغی نو لومبې په دې کلي کې تاسو اخیستې وو، او موږ واړو او درتلو به، او هغې کې به یو فلم چلېدو د جمعې په شپه غالباً. او نو دا مطلب دا دی تیز رفتاره ترقی شوې ده زموږ په دې دور کې، او دومره شوې ده چې که څو کالو وړاندې سړی مړ شوی سړی را پاتې او نن یې ګرځې، نو هغه واریا اندریان پاتې شي چې دا څه څه شوي دي په دنیا کې. یاره دا پکې لاسته راغلي دي که نه؟ نو دا مونږ په خپله چې کله به باچا غږېده، نو وروسته مو ورته کتل چې دې کې وروسته بنیادم شته که نه. مونږ وایي چې دې کې وروسته سوکنات دی، هغه ګانه وایي. نو دا ځکه ما ته وایي چې تیز رفتاره ترقی شوې ده او لا دا روانه ده. وای خبر چې انسان به کوم ځای ته رسي، خو یو شی دی چې څومره څومره ترقی کېږي نو انسان دومره دومره تنزل کوي، بې حسه کېږي، دومره دومره انسان پریوزي، دومره بې درده کېږي، دومره ظالم کېږي، دومره ایرسي کېږي، بې حیا کېږي، بې حیا کېږي، چې دې ترقی سره سړی خپه شي ورته بعضې وخت. یاره دا ترقی نوی شوی، اوس د موبایل ټیلیفون تاسو په ټي وي وګورئ چې په دې کې په ډرامو کې څومره بلیک میلنګ او خراب کارونه کېږي، نه د موبایل په ذریعه کې. حالانکه ښه شی دی، خراب شی نه دی، استعمال غلط دی زمونږ. خو دا همیشه راسې شوي دي چې یو ښه شی خلک د خراب مقصد کار دپاره استعمالوي، خودغرضه خلک او دغه خلک. بهرحال خدای دې خیر کوي نو چې څه به کېږي.